السلام علیکم دوم یا شکیل پروگرام دے خیر اس رخات میں حفظ خاتم میں ہوکو بس دوم یا کم من منشی یا مرغت روستو خپل غت اجرتا بس دوم نے بوس روٹے موٹے اخرو تو سے مش سرا وینے لوس میں جی ہاں تب کسے ائی سو یا بس دنا دے لگے ہاں مازن بخیر صحیح صحیح غادي ولا قولو دا ولا قولو انا تبع بيانو خپل سپیچ دا خپل فکر کا خپل خپل اظهار خیال په ګو کا اخرى لك يا سيرة اخرى فتي جماعة اخرى بسم الله الرحمن الرحيم ما يلك شكل نواز خاتمو شو دي الله فاضل لك و پھر مخلوق رغلية وشو چه بي خلاص خالق رغلية ودوو دوو كي خلق جان شامل كو یاغین علاوہ خدای تعالی دی یار شال ود باندې دغه سي مهربان شي امين او دو دی الله مهربانی دا او انسان پدې کې سنشت دی الله مهربانی دا بالکل نور سنشت مې له پاس موږ سپورت کوم سلام وعليكم السلام انور سے تو پنی گرونے کے تو پروگرام لگا ہے تب دی پروگرام پورا کیسے ہے بدری خبر ہے مجھ دی مینوال دی پورا ہوگا ختم لا وہ شو خیر صاحب لگا ہے ہاں روٹے پروگرام دے پکی ہو بو او بالا حال وہ تو ریکارڈ میں لگا ہے او سپینلر نے پکی ہو بیک کی پٹی ہے سپینلر بدنا چھ پھر کو کرا دا خبر ہے وہ لگا لگا ویر کا وہ لگا وہ گورا کر دو گے ہاں میری چا بجے مجھ پیشن دوڑا ما یہ تو کیسے ہویا کرنا گنجری دے بعد بھول بھی اے موے ترا پتہ تو تم مراک او نور سا بس سب کو کہ ہویا کرنا روشنی پہ چوا روشنی پہ چوا اے پروگرام پہ الا تو کیسے ہویا ہم خط ٹک ٹاک او خط دنیا خلق او دیر خلق او لگا دس یا گا امید نہ ہوش لگا تم رہا لگا کہ اللہ تعالی مطلب تم رہا لگا گڑی لگا دے گی ڈیر ڈیر لگا خالق حکمت دا خبر اوس دے مسرورے تر کرے حالات تے او وسرا وسرا بشیر صاحب خبر یو کد بدرے بشیر بابا کے سوے بشیر سنگ چلے تو مبارک شری کیمرے بستر گدی مبارک شاہ دا غاسم دی مبارک شاہ دا غاسم کو جمعات کے وکلا خوسی کیمرے بستر گدی مبارک شاہ دوریہ بولے بولے سکت را پہنچے خاتم پوری جاتے چوپ پہنے شوید ہے کنا مجھے رو نے ہوئے ہوئے کنا نور پاس جسو کی بول روڑتا دوا سلاما اچھوش ہے خطا سے دیر پہ مینہ خورے سلامون علی کے حلی اخترامات بلے اس تا اختار نے میں پسی چود آگست ہے تر نفیس تا بول روڑتا تا کاغان دا آرام تا بولے سی نیشتا اس کو کتو مرضی اخپل درون ملما او باسرہ میں خبری اکود بدرے صحیح دا؟ بلکل شاہ خبر آگا
دا به تاسو مسافر د سویا د دې څه په اړه واسته هم به ټول نه نه اسمان کې ورنه نشته تیز میر لګیدل دا او بس ته به اوس خپل خیالات بیان کا دا وردا کوم چې خدای ټول د نیک اغواد بیر کې امين چې څنګه ست خدای هوتل بیر کې امين او مور په کوم ځای کوم را پښول کې امين او خیر په ځای کې د اوس کوم په اوس په ترایم نو ټول پاتې او تا د بیلور نه کماله او تکا شي پتونه مونه تکا سماپ ته تکا د ډیګري دا بالکل او نو راځي ډیګري دی په دې دنیا دی دا سره سپانسرشپ شو اوسه د بوس خلکو کې بودی اخه خبره پکې وچه خلکو ته نظر په یو هغه کا نو پیس پیس د شتون دی د کی دی او نو راځه د شتون د پونو په مون او او دا سره خواجه په کور د سپانسرشپ کې چې دا وستو نا خو تلویزیون ګوري تلویزیون کې خوایا وسه کوم کای مولا بار پکې چې درولو ها مو یو زه وسه خوایا ډیر کوم کای مو زی پکې چې ځونات تبوت لمه دوی چې ګری تلویزیون کې ستاسو نو مو چې مداري مو غره مو یا وې چې چاري شو تاسو چاري شو زه شو مولا بار کې خورولو مزه او ها اسکولرشپ کې کنه اسکولرشپ سره وو ای جنات سره غایت جنات سیټونه وزرا دي 40 سیټونه وزرا دي مشتبه کې موکا راشي چې ته اوري شي راوچو بس احسن مخي بوزي ده چې ټول تا خارس را مبارک وشا شغات فور دی الګ کړه کدا دې اوس پاکستان صدر شو دې کور نه غټ کور نه ده نه بالکل اوس ټول تا مبارک شه مو طرف نه بلک ټول تا مبارک شه